بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران کتونکو، زه ستاسو کوربه عبدالله شیرین یو پیر بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. څنګه چې تاسو ته معلومه چې کله د یخنۍ موسم شروع شو بیا پکې بارانونه او وریځې او په غرونو واورې ورېږي، نو دغه شانتې د کبابونو په دوکانونو باندې هم رش شروع شي. نن د کبابو خواله ځو چې کباب څنګه تیارېږي، خلک په دې هکله څه وایي، تاسو زما سره اوسئ. په کانجو کې پهلوان کباب ډېر زیات مشهور دي. ولې مشهور دي؟ السلام علیکم جی. څنګه حال دی؟ څه کوئ؟ والله موږ اول ځل رالو چې درې نه رالو په بازار کې تپوس وکړو چې کباب د کم ځای دي، نو خلکو راته وایي چې پهلوان کباب. نو اول ځل ګورو چې کوي. تاسو به دلته خورئ که نه وړئ؟ نه موږ ځان سره وړو. ما سره ماشومان دي ګاډي کې. دلته خو د پارکینګ ځای هم نشته. مثلا دغه غټه ده. غټه مسله ده. پهلوان خواله اردو پهلوانه څه تاثرات لري نن چونکې د بارانه موسم دی او ګڼه ګوره ده او نن خو به خوشحاله ده خیره؟ خوشحاله یم الحمدلله. نو کباب څنګه تیارېږي؟ کباب خو بس خاله تیارېږي جي. تاسو دا کباب چلاول غوښه کچه غوښه یې غټه غوښه یې څه حساب دی؟ غوښه ده جي، غټه غوښه یې. او جي او صحیح. په دې کې څه څه شاملېږي؟ بس دا غټه غوښه ده او پیاز دي، ټماټر دي. او جي او نور مثالي پکې مثالي دي، مرچکې دی، انډه ده، نلۍ دی. او جي د دې پرایس زاره چې سار کې وخت خپل ساوري علل شي، بیا د قصاب نه غوښه راوړي، بیا هغه غوښه پاکې کې د هغې نه هډوکی شو وازګه شو دا تې لرې کړي، او بیا دغه غوښه چې ده دا بالکل مشین کې بیا یې راواخلي، مالګه وله ورکړي، اول یې په مالګه کې ده کې بیا ښه ښکلي یخه کړي، بیا یې په دوباره مشین کې چې په دوباره مشین کې بیا دې ته پیاز ټماټر دا ورته ورولې ښه ښکلې دلته یې تیارې کړي، بیا چې هلته بهر ته راوځي بیا د دې مثاله انډه شوه، نلي خلک ډېر غواړي نو نلۍ ورته پکې لګوي. ډېر زبردست کباب دی او په دې یخنۍ کې خو نور هم خوند کوي. ډېرو ځایونو کوم ځای راغلی؟ زه خو راغلی یم بره ټال دردیال نه. ټال دردیال. نو پهلوان کباب دی اولنی ځل وخوړل که مخکې راغلی؟ نه دې به موږ ډېر وخت نه راځو. ډېره مننه جي. او ماشاءالله به په دې باران کې خو بیا موږ ډېره زیاته ګڼه او ډېر ښکلی حاصل کېږي او د اسکول کسان بسان هم د موږ سره ډېر زیاتي او کار هم زموږ ښه برابري. او په دې کې الن کې غوښه ده هغه موږ څاروی دا کوو او نیم څاروی ځان لره پاتې کوو، نیم څاروی قصاب ته پاتې کېږي او هغه بیا صفا کړو، بیا مشین کړو. برس که چکنی شي، چکنی زمونږ بیا مزیداري، چکنی زه په خپل لا جوړوم ډېره ښکلي او ماشاءالله زمونږ کار ښایي. یو کار خلک د الله د مخې کوي نو هغه بیا یې کې ډېر خوند او ډېره ذایقه پکې.